قيس وورد يونس علي سلام اي سامع ورتكي نب آرام د تبلیغ پنیت موصل تشوروان ور سرخ پلا بی بی دو ما شمان د موصل خر تپیاد الکڑی منزلون قسم قسم دی پلا را تکلیفون یو بچه غی کی د مور د بل د پلار د موصل په سفر زی کوي رفتار غرز دادې چې موصل تو رسیدل د خار خوا کی په یو ځای کې دیر شوال بل ورځ بیا پیغمبر شولو روان زی بادشاہ تر سوی د خدای فرمان ورته وایي د الله دی دا حکمونه بادشاہ چا باندې چېونه کې ظلمونه اسرائیل دی راوستلی واڼه پریده په اخلاص غاړه د خدای فرمان ته کیده د بوتانو عبادت نه توبه ګارشه شریک نه لري د یو خدای تعبدار شه د الله سره چې څوک نکړي شریک زراغلی پیغمبر یم په تحقیق چې یونس علیه السلام وکړو بیان په غوسه شولو بادشاه هم وزیران ورته وایي چې زه لاړ شه د درباره بیا په دې طرف ته را نشي دوباره دوباره نشي په دې طرف راسم بیا بغاوت براته ټول کړي د عالم بیا ستا خبرې جوړوي په زړه کې لارې دا راغلي د کوم ځای نه ډېر هوښیارې پیغمبر شو د دربار نه را واپس خدای سو کړم چې نه مني یو کس ربا وکړي خپل مخلوق ته هدایت څوک زما نه مني وعظ نصیحت نصیحت مې ورته وکړو شو بیکارا ته مدد را سره وکړي کړي دیګارا زچستانا ما اخلم غوسه کیگی د بوتانو عبادت ته خوشالیگی اسر کړی دی د ګټو د بوتانا ربا نروړی پتا باندی مان غرز دا چی یونس زل پشمار د بادشاہ دربار ته لاړو ایماندار د یونس پوینا شو بادشاہ ظهیر بادشاہ دت علم سول خپل وزیر کبیا راغلو ورته وایا زلار نیسا بیا په دې طرف تر نشي یونس دا ته څوک چې د خدای کوي خبرې لری کی گزا د مخې مې شلارې ستا د خدای چې وي هر څومره زور قوت ورته وایا راوله دي مصیبات وزیر دا خبره وکړه څوکې دار ته دا سړی چې در نه را نشي دربار ته بیا یونس به ګرځېدو د موصل خار کې تبلیغونه به یې کولو په بازار کې په یونس پورې به خلق خندېدل نه پوهېږو چې دی روغ دی که پاګل اے یونس مونږ ته وایا دا ساعت چې راځي با کلس دا د خدای آفات یونس وایي په زارۍ چې زما ربا نه ویریږي کافران ستا د غضبا د بادشاه دربار ته لاړم څو څو واره نصیحت ورته زما شولو بیکاره
لیونی پاگل د خلق په نظر یم خدای ز خوستا په حق پیغمبر یم دیر شوه په موصل ډیر مدایم په وعزن استړې شوه درماندایم خدای را ولی په دوی باندې افات بیا بهل شقایل ستا په وحدات په موصل کی زاد خلق د خندایم زما او منی دا سوال لاس په دعایم پاک الله او ویو نساډی رخدا په عذاب مبتلا شدا وعدا دا د موصل خلق تمام کړه خبردار دا عذاب راتلو ته شی په انتظار یونس بیا خلق ته وکړه دا خبره اے مخلوقا دا الله نه کوی یاره چې څوک نه مني دا زوایم په جهر رانا زل بکی الله ور باندې قهر خلق دا سی ور توی پا جواب کی خدای توای سستی ما کوا عذاب کی استاد خدای عذاب رازی پا مونگا کلا عذاب را ولا عبس لگیا ای سلا پیغمبر را توای دا ساعت چرا زی بکل استاد خدای آفات یونس وای چی سلوی خرزی پوراشی دا اللہ قهر غزب براخ کاراشی پاک اللہ پا دی خفاش و محراب گولا چی نیٹا دی مقرر کلا ولی خپالا پاک اللہ پا دی خفاش و محراب گولا چی نیٹا دی مقرر کلا ولی خپالا یونس وای الهی غنی غفارا دا خبر را نشوی بی اختیارا خامخ عذاب دوی باند نازل کا زما و سات پرد پروردگارا تقریبا چی یومیاش قدر شوتیرا دا عذاب سنخان شل اظهارا پیغمبر زان سر وای چیز تخت بید تیخت نا اس نشت بلا چارا که عذاب پسلوی خرزو کی رانشی دروغ جن باور معلوم شم دا گفتارا دا بال بچ سرا روان شولو پش پاکی پناشنا طرف تیونی ولا لارا پسر حد درون داخل شونی لاندی دلت بلا قصا وورا برخوردارا پیغمبر لارو بو پسی روان شو تیاری جوڑی کولا منزد پارا مور بچو سر دون لاندی ناستا حادث شو ورتلو یرادو سارا دا سوایی چی درون دا بادشاہ زوی پا دی لارا واپس رات دو دخکارا اونی لاندی ما شمان ور تخکارا شو ور سرد یو خزا حسن دارا شہزاد چی ولی دور تحیران شو چرت دا سی بل نشت مزیدارا نپوہی گم خاپی رید او کحورا مرس پوگ مئی شرمن دا دیل روخ سارا خکولی دم را دم ذاتو کی خوناشتا دارا غلی دا کم زید کم دیارا پالی دو سر مزل دی پی بیلالے صبری دی نشمیر گزل دی نگارا شہزاد وائی رازا پا اسوراشا چی دی بوزم خپل محل تسم دوا خزاوائی زبی بید پیغمبریم شہزاد ویرا کوالا کردگارا مونگ راغلی دا موصل نا مسافریو
په عزت کې به ما پرید شهر یارا پاک الله تبا سوایم په قیامت کې کله من د پیغمبر میکړه داغدارا شهزاده ستا به په ما باندې احسان وي خبا دا وی لاس په سر شلدی کارا شهزاده وی خامخا به دی بوزاما د پریخو خبره ونکی دوبارا پوچو زوری کل روانا محراب گولا دا افسوس جڑا کوی پا نصیب خوارا خودی دی سوک نکڑی جدا دا پلارو مورا ما شمان جڑا کوی پا زورا زورا پا جڑا دا ما شمانو سترگی سری دی بی دا مورا پاتی شوی پا میری دی خدای استا پا نازنینو داسی کی گی بی اسری دی ما شمان دوار جڑی گی ما شمان کوی دا اونی لاندی شو یونس راغ د بچو نشته د مور مشر زوی عمر بی و پنځه کالونه په جړا وای د خپل پلار ته حالونه ډیر سړی دلته راغلي و په دې لار دا سنو نرا کود شل په تلوار زمونږ مور بی بی ونیوا د لاسا ځان سره یې کړه سوره د اس د پاسا زما مور که ورته ډیره جړېدله خو منت زاری هیچا ونه مناله دې سړو مې رحم ونه کړو په مور ځان سره یې سوره کړې دا په زور پیغمبر یونس د حال خبردار شو بیا ماشوم زوی ته ګویا په دې گفتار شو نور سن دی جوړ خفران الله دې در په در خورې په سر مې ژوند تبا دې یونس شو سر په سجود وایي مالیکا ستا بند یم زعاجز پرده مې وکا بیلتا نمی سوک نشتا د فریاد ته خالق ما سره وکه امداد زما وسات پر د پروردگارا په سختۍ کې د عاجزو مددگارا په هر چا باندې ستا کېږي امتحان ستا به شکر ثنا وایم په هر آن ماشومان بچ می جاړي په میرا کې زرا گیر شوم د غمونو په پنجرا کې نه د جنگ طاقت لرم او نه می توان شتا نه علاج د دې بچو نه می د ځان شتا رب سچ کوي ټول دستا کارونه مال خای چستا او کم شکرونه کشر زوی یونس پخی کی کلو را پورتا ورطا وای چی بوزم زتا سمورتا پتو دزم کاروان دیخ پی سوازی ستړی شوی پا مزا مزرا خوازی مخ کی خوال راغی و با پاکی بیدالی پیغمبر با پوری زی باڑی و حالی پیوزه پوری کبی نشی دا دوالا مشر زوی کی نو درود پا غالا کشر زوی پوگ کی نو لرورا دو بو میانست چراغ ورت گورا شرم اخراغ دا ما شوم یونی والو ما شوم چغکڑلا شرم اختخت والو پلار زن را رسوا دا غادی وقت دے تختوی می در نشر مخ حالات سخت دے پیغمبر پہبت مخرا والا والو کشر زویتی پو بوک پریوتالو
پاو بو کتری نڈوب شوالو ما شوما او بو غیب کو سمدستی نشو معلوما پیغمبر یونس پزے پاتی حیران دے خپوئی گم داد خدے پاک امتحان دے اوز دا کمزوی تالا شکم نپوئی گم خدے خبر دے چی ترکو ما با کڑی گم پا جڑا شو پاک اللہ تا پا فریاد نمی پاتی شوال خزان اولاد بیلتا نمی سوک نشتا دے غفورا ستا بندیم انسان ڈک دے د قصورا خپل خزاون بچی دوار جدا شوال د جهان غمون طولم بار پا ما شوال پا جڑا جڑا کی وای غنی ذاتا نپوئی گم چی زلال شم کم خواتا پا طرف باندی بور شما دروما دا بال بچ دا غمایم پزڑ مغموما چی او چو رزی دو کڑلو سفار ورخ کارش ورط مخ کی سمندر پیغمبر چی سمندر ترسی دلو داسی وقتو چی جہاز روانی دلو کرایم سر نشتا دی مجبوریم خیراتی کمی بوزی ستاسو مشکوریم زدرون بادشاہ لزما مسافریم حس سرمی پاتی نشو در بدریم د جہاز والو د زان سر اکڑو سور ورطوائی زوان غمک وانور سمندر منزل چی ورغی جہاز کفتانو کدا سی خلق تا آواز دا جہاز دا ڈوبی دلو خطر آشوا مرگ راغل سودا دیر راس راشوا ما دا دیر زمانی دا تجربا دا توپان نشت من غرقی گو عجیبا دا دی جہاز کی من سر دے سو غلام دا مالک نتختی دل عقل خام خبا داوی چی غلو خایخ پلزان چی باقی خلق دا مرگ نشی پامان یونس پور تشولو وای زیم غال دا جہاز باوی پا دی و جمعتال زا غلام یم دخپل رب نتختی دالے پا دی و جا جہاز مخ کی نشت لالے ٹولو اوی زمونگ نکی گی گمانا تا تا گورو تای بزر قسم انسانا غلب بلوی پتا نکی گی یقین شان شوکت لری هر چان بہترین چه قرع دا چا پنو مراو خطالا غرزو بی سمندر تا منگ اخپالا قرع دریز لا چه واچو لپشمار دا یونس پنو مراو خطا هر وار چه قرع پشمار دریز لا پورا شوا تولو خلق سر زیاتا خطرا شوا دا انسان دے پخویون دم رخ کولے حس یقین پی دا غلام نشی کی دالے بیارا پور تشویو نس علیہ سلام دے کسانو تدو کڑو دا کلام چیزا ما پا وجنور خلق غرقیگی غور داد چیو نس دے اغرزیگی دا مخلوق ندالا خیم قربانا زد غرق شم خوچی نور شی پا آمانا یونس دا خبراو کڑا پا اداب دا جہاز خواترا پورتا شو یو کاب دا جہاز پا خواکی کب شوراو چات ورطا مخ کی رب ویلیو پا قدرات کبتا تا درلی گم یا ومانات
تدب کبی هر شان حفاظت پیغمبر جهاز نا ټوکړي پيو آن کی دی مہی کړلو محفوظ پخپل دهان کی دا مہی بسمندر کی گرزی دالو مہی گیڑک یونس ذکر کوالو پیغمبر یونس کولو درب شکر شپا او رزی بمشغل و پدی ذکر کاد ذکر نا کولو دخاوند تر قیامت بو مہی گیڑا کی بند پدی ذکر بمشغل و د سبحان دا آیت درا شور د قرآن شپا و رز و دا یونس دا مشغولا پا دی ذکر تیر از اشولو مولا نپوی گم چی سلوی خرزی شوی تیری یا بلگیوی دا دین یا بڑیری عالمانو پاکی کڑی اختلاف دے زب آغا بیانو کم چی کم صاف دے دی ماہی تا پا قدرتو وی وحاب امانت مالا واپس کپا شتاب امانت زر در نغوار مواپس زر باوچی ترا باسی یونس راغلو غاڑی تا مہی دا سمندر دا یونس ی اغور زولو حل تزار مهربان پا یونس غنی اکبر شو چی دا گیڑی دا مہینا را بہر شو دا بدن سرمنی ڈیرا و نازکا دا کدو بوٹی کی پروتو حل تزاکا کدو زیلی را خوری پا پیغمبر کڑی دا کتاب ندر توایم کباور کڑی پیغمبر شو پا دی بوٹی کی پامانا دا کدو پا بوٹی نکینی مچانا رب د رزق رسولو خصما ناکڑی ورکوی رزق اللہ خصبا ناکڑی یو حسید پیغمبر تبرات لائلا دی حسیبت ورکو لخلکی خپالا پیغمبر یونس پا دی پیو پیدالو دا اللہ شکر بے ہر ساعتی استالو پا وجود کی چی پورا شوخ پل طاقت ورت اوی پا قدرت رب العزت پیغمبر عدل تو نور نشی معتال واپسی بخار تلاشی دموسال را روان شولو یونس علیہ السلام پا یوزے کی خلق جمو خاص و عام خلق جمع دی و بو درود پا غاڑا دا یونس ما شمان دی ور سر دوانا ما شمانو چی خپل پلار شو پا نزار پا یو مند ور تا دوانا لادو زار یونسو کڑل پوخت نا چی زوانانو پا احوال مکڑی خبر دا ما شمانو مشر زویران و شرمخ تخت والی رانک شر پوبو کی غرزی دالی خلق اوی منگ را خلاس کلو د حیوانا دی ما شم چغی و اهلی دا ارمانا دغا کشر دینی ولی مچی مار دبی و سپاک اللہ دی مددگار پیغمبر شپا بچو خپلو خوشالا زان سر دوان روان کللو فی الحال چی دم ایکڑی و دونی لاندی پیغمبر راغی و مدغالا رباندی آغازے کیو جوڑ شوی مکانونا یونس اکڑو لو دا چانا تپوسونا دلتا نوا آبادی خوش میراوا غٹو نوا پا دیزے کی خکاراوا خلق اوی منگلس شل کسان پشمار دلتا اسو دا یونس پا انتظار شہزادا دروم و تلے و پخکار واپس کیو روان پا دا غالار یو جی نیه دا دی زین دا بوتالی زان دا پارا غم جوڑ کڑے بی خوتالی
شهزاده چې خزا او رسول کورتا مسافر غوګ به اونی سیم زکورتا شهزاده شو په هغه ساعت بیمار شپو رز جڑا کوي په نصیب خوار پا علاج د طبيبانو نشو سام مرگ حال دې پکی پاتې نشو دام بادشاہ وکړلو د خزینه پرسان چی تسو کی د کوم زو کا بیان خزوایم بی بی د پیغمبر فنا محضرت یونس می د شوهر چی بی بی وکړلو د رنگی بیان د بادشاہ رنگ شولو زیړ لک زعفران بادشاہ وی خفن شی زمالوری ای زما د سترګو تور د زړګی نوري یو محل کړلو بادشاہ ورل تیار گیر چا پیرتی ولاړ دی څوکیدار دی محل ته نه ورځي څوک ناری نابا د خدمت د پاره تلی شي زنانا با بیګمانې د بادشاه کوي خدمات دا بیبي مشغولوي په عبادات مونږ دلته مقرر شو څوکیدار که یونس پیغمبر راشي په دې لار پیغمبر اوی راغلی یم واپس را سر دی خپل بچی یم یونس ز څوکی دار چې د یونس نوم واوریدلو د بادشاه په طرف تیز په منډو تللو رحم دل بادشاہ خوشحال شو محراب گولا پیونس پسی روان شوالو پخپالا رحم دل بادشاہ خوشحال شو محراب گولا پیونس پسی روان شوالو پخپالا بادشاہ ولیدو یونس علیہ السلام ورت راغه پاد په احترام ورت وای زما زوی کړی غلطی دا دامنم دے شہزادا پا عقل خام شہزادا پا گیڑا آغا وخ ندر دے چی ترن نور زلان دے پا آرام پا علاج دا طبیبانو نرغیگی پا علاج وربان دستڑی شول تمام ستا بی بینا چی ماو کڑل پختانا دے صالحی بی بی وکڑو دا کلام د یونس علیہ السلام پاک بی بیم خپوی گم پا حلال هم پا حرام قیسا ٹول دی پخ پلا ما تا وکڑا ما دا دی دا پارا وکو انتظام خیست خکولی می محل ورطا ورکڑی خدمتگاری ورطا تل دی لاس پنام نو کرانی می ورکڑی دی خدمت لا هم خزی لنازی سحر ما خام راز تباتی تپوس پخ پلو کی سراسر بدی خبر کی پا انجام امانت کی خیانت دی شوی نادی پر د پوش د الهی غنی کرام بیا زما د زوی په حق کې دعا وکا خیانت ور باندې نشته د الزام چې یونس شو په محل کې وردنانا شوا بی بی په زړه خوشاله د ګل فام خپل بچی د سینې سره را جوخت کړل خدمتګارو ورل راوړلو طعام خوشالی ور باندې راغلا محراب ګولا و باشی د تکلیفات و اختتام یونس دوار لا سوچت کړل په دعا شهزاده ترب نصیب کړل شفا تا
تازما حيا سات للو يا ربا فأمان كلش زاد دخبل غزبا دا دعا دا پیغمبر شو مستجابا آغا وقت دا شزاد شو صحتيابا بادشاہ نظر اکڑل یونس تا دولتونا پیغمبر یونس پی اکڑ خیراتونا دولتونا دا پا خلق اکڑ تقسیما زیمو سلطا بدت لو کبی بیاس کیما را روان شو دا بادشاہ پا اجازات ورط حکم د موصل کر قدرات دے میں پری خود موصل د خار پلارا تیس بلرا پیاد شو مزیدارا یونس تلے و اول خار د موصل تا تبلیغنا بے کول خلقو تحلتا ہر چاوی بلی ونے دے یا پاگل دا سڑے خوادو روخ نہ دے بالکول پدیر شما و رزیون سو تختی دالے معلوم نشو چی پاکم طرف و تالے لگ دخل خوشول غگنا پراما پداشان چشول پورا سلویخ تیاما دا اسمان نا پی بارانو شو دا اور سوزی دلو با دا هر ساڑی پی کور دا اسمان نواری دی دا ورس کرواتی پریواتلی پا کورو نو غٹی غٹی پا موصل باندی قائم شوالو قیامات دا هر جاو شو یقین دا حلاکات چیو نس مونگت ویلی ور اختیاشو دا اللہ قهر غزب کی مبتلاشو معلومی گی پاگل ندے پیغمبر دے دا عذاب پا مونگ زکا مقرر دے بادشاہ اکڑو سمدستی دا سی اعلان چرا جمع دیشی نرخ زیزوانان مونگ ٹولو پا یونس ایمان را وڑے رباتا تم یونس وسیل کڑے دا موصل خلق اکثر پا دی قرارشو پاک اللہ تا پا دوبو استغفارشو دا دور باران شو ختم ها غدام بیا بادشاہ کل خبردار تمام عالم دا یونس کا ویرزے کی تحقیقات لوین عام دے کچاو کڑو معلومات دا یونس کا مال روڑو چا خبر یو ورز با دے بادشاہ کا مقرر آغا ورز باندی باوی دا دی اختیار دا یونس پا حال کا چاکلم خبردار اس قصا دا پیغمبر و ورز مانا پا منزل منزل رازی ستڑستو مانا پا حدود چی دا موصل و رسی دالو یوش پون کی دا پا زنگل کی اولی دالو دیش پون کی تا یونس اکڑو دا گفتار تا بادشاہ زما پا حال کڑا خبردار ورطا وایا چی یونس دے بیارا غالے چی پا خواو دیل تاسو تختی دالے شپون کی نم دا پیغمبر چی ووری دالو شو پا مند دا بادشاہ محل تتلالو ها غدم شولو داخل شاہی دربار تا عرض اکڑو پا دارنگ دا ملک سرکار تا دا یونس خبر می دے را وڑے تا تا خپلی نعام با پا وعد را کوی ما تا ما بیزی خپلی سرو لی پا دی غر کی چی یونس می حل تراغے پا نظر کی ریختیا وای ما چی ما نو پی جندلی د پخ پلا ما تا طول حال دی ویالی راتی اوی چی بادشاہ کا خبردار
بیا واپس در تکرا شپدی لار بادشاہ خپل شیو نس پسی روان ور سر شو هما وانا وزیران چیو نس ور تخکار شو پا نظر تابوی چی پدی خلق شو اختار زان سر بادشاہ روان کلو پا عزت بادشاہ زان کلو ور تا دیر زیاد ملامات تا چی سمونگ تا ویلی ور اختیاشو اوز دستا د حقیقت نټو لگا شو زمونگ اوش ولو پتا باندی یقین کلمه را ته بیان کد خپل دین غرض دا چې خلق ټول مسلمانان شو د حضرت یونس منون کې د فرمان شو بیا یو ورځ بادشاہ یو کلش پون کی چې بادشاہ سره د کړي دنی کی جیل خانو کې چې کوم بندو اسرائیل آغا ټول بادشاہ آزاد کړل په تعجیل یونس شو په خوشالۍ باندې واپس خیس خلاص شو په دغه شان لباس محراب ګل مې د نامه په قام خټکیم په درنو باندې یم درون په سپکو سپکیم محراب ګل خټکه بس کا قلم کې ده خیس خلاص شو په دغه ځای پریدا.